الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كتاب الصلاة کے اول باب ذکر کی دے باب کیف فرضت الصلوات في الإسراء دی کی منگو ویلی یوسف خبری بکو یوسف اول فیدا و خدا دا چی امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا ونه ویلی چی کیف فرضت الصلوات في المعراج حالان کی منزونه خو فرض کړی شوی د معراج په شپه باندې دی امام بخاری د معراج ټکی ولی ونه ویلو په کار خدا و چې داسې ویلی وی چې کم فرضت الصلوات کیف فرضت الصلوات نو امام بخاری رحمت اللہ علیہ د معراج په ځای باندې اسرا ولی ویله دی کې اصل کې امام بخاری یو خبرې ته اشاره کوي خپل مسلک هغه کوي خپل رائے هغه درج بدی کې اختلاف دی بعض علما وایي چې اسرا چې ده دا جدا واقع ده او معراج جدا واقع ده څه معنا اسرا چې کوم قرآن کې ذکر ده سورې اسرا په ابتدا کې سبحان الذي اسرا بعبده من ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى نباز علماء چی اسرا خو د شپې په سفر شوه د مسجد حرام نه مسجد اقصا پورې نو کوم علماء چې دا ویلي دي چې را اسرا جدا واقع ده په بیل شپه شوه ده معراج بیل واقع ده دا په بل وخت کې شوه ده نو امام بخاری راولګی ده د غرای مرجوحه وګرځولا چې نه دا خبره خطا ده دا په یو شپه د دوه واقعات شوه دي نو په اسرا کې سره دی چې واقع لاندې ذکر کوي امام بخاری د معراج او عنوان په ترجمة الباب کې ولګولو د اسرا امام بخاری رحمت الله علیه دی ته اشاره کوي چې صدا او راجح د دلایلو په بنیاد مضبوطه خبره بلکې حد د تواتر ته د دې روایت رسیدلې دي شو که په یو شپه باندې امام بخاری دا ثابتوي چې ګوره اسرا او معراج په یو شپه شوي دي ځکه د معراج په ځای باندې اسرا ټکې دای ویلو په ترجمة الباب کې ذکر کړ چې کیف فرضت الصلوات في الاسراء في المعراج ونویل نو دي کې امام بخاری رحمت الله علیه دا قول ترجیح ورکړي چې را اسرا یا معراج دا په خوب کې شوی دا خبره هم غلطه ده دي کې صحیح دلایل نشته او دغه رنګه بعضو دا ویلي دي چې دا دوه ځل شوی دی اسرا هم دوه ځل او معراج هم دوه ځل یو ځل د اسرا واقع په خوب کې راغلی او بل ځل په ویخه او د معراج واقع هم یو ځل په خوب کې راغلی بل ځل په ویخه دا خبره هم خطا ده د دلایلو په بنیاد او روح مع الجسد نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل بدن مبارک او د روح سره برتلی دی الله سبحانه وتعالی ځان ته غوښتی دی او بله دا ده چې دا د خوب واقع نه ده بلکه دا په ویخه باندې او په حالت د یقظت کې دا واقع راغلی ده به دې کې بعضې فواید دی حدیث کې هغه مونږ ذکر کول یو دا وه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دلته فرمایي چې فرج عن سقف بیتی حدیث پرون مونږ ویلی دی ترجمه نه کوو بیا دلته نبی علیه السلام فرمایي زما د کور چت چې دی اکولاو کړلی شو بیا زه جبریل روان او په مکه کې وم په هغې کې دا دی په بل روایت کې چې زه د امی هانی په کور کې وم د امی هانی رضی الله عنها چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ترلور کیږي او د علی رضی الله عنه خور ده تاسو سره بیا حدیث را مشي ان شاء الله وروسته د هغې حدیث را روانم دی د هغې واقع هم راځي په همدې کتاب الصلاه کې ان شاء الله په هغه فتح مکې د ورځې قصه ده هغې کې به د امی هانی قصه راشي ان شاء الله چې د علی رضی الله عنه خلاف یو شکایت یې را وړی نبی علیه السلام د ترلور یې وه په ظاهره کې تعارض ښکاري چې څنګه چل یو حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي زه په خپل کور کې وم او بل حدیث کې راځي چې زه د میهانی په کور کې وم او دا غزي نه جبريل روان کړم او بل روایت کې راځي چې زه په حتیم کې وم اپا کې درې مخ سوچ وکي زج کم تطبیق ذکر کوم ان شاء الله پدې کې به دا درې ونه خبري حل شي به وستا سو زين الله کولاو کی نبی علیہ السلام چې فرمایي چې زه د میهانی په کور کې وم او دی روایت کې راځي د بخاری چې زه په خپل کور کې وم زما د کور چت کولاو او جبريل الله او په بل روایت کې راځي په حتیم کې مو حتیم نه روان کړم
نو په دې ځان پی کوي چې نبی کریم دوانو کې ستعارض نشته. بل وجه دا ده د امهانی کور ته نبی علیه السلام ځکه خپل کور وای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله چې عبدالمطلب نیکی وفات کېده نو دې تر ته وصیت کړو ابو طالب ته چې زما د وراره پالنه به څوک کوي ته به یې کوي. نو دا ابو طالب کور اصل کې د نبی علیه السلام کور دی، په دغه کور کې د نبی علیه السلام تربیت شوی، په دغه کور کې نبی علیه السلام را لوی شوی دی. نو د امهانی کور فرمایي چې زما د کور کې زومه او زروان کړی شو، نو دې کې څه تعارض نشته. د تره کور د تره د لور کور هم دسي لکه خپل کور. خلک وایي لکه دا زموږ خپل کورونه دي، د تره کورونه ماماګان یو ځای کې اوسیږي، یو ځای هلک وایي دا زموږ، دې کې څه اشکال نشته. بیا چې دا خبره ذکر کیږي چې زه په حتیم کې هم، نو اصل کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وو په خپل کور کې، یا ووایه چې د میهانی په کور کې. د هغه ځای نه نبی صلی الله علیه وسلم بیا راغلی دی حتیم ته، ځکه نبی علیه السلام به د شپې قیام کو، اکثر به حرم ته راتلو. نو بیا هلته مو او حتیم کې مو د حتیم نه بیا روان شوی دی، او په دغه ځای کې بیا زمزم باندې ولې انزلې ده. ښه، د نبی علیه السلام دا سینه چې چاک کړی شوې سینه مبارکه، او جبریل علیه سینه کولا وکړه، نو دا داسې لکه څنګه چې زموږ د ډاکټران ظاهري اپریشن کوي داسې نه، داسې نه ده. د دې مونږ کیفیت نشو بیانولی، دا علوم د نبوت دي چې زموږ نبی څنګه خبره وکړي او زموږ الله به زموږ ایمان دی. دا داسې نه وه لکه ډاکټران چې چا پسې چاړه راوالي او داسې وله دا د زړه اپریشن کوي یا د سینې او دا ټول ځایونه وله وسیري، دا خېټه وله وسیري، داسې نه دي شوي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه سینه کولاو کړی دا چاک کړی دا سینه مبارکه ورله جي ورپسې راخستي، یا سنشې ورکړي، یا نبی علیه السلام ته څه درد محسوس شوی، یا وینې روانې شوي دي، او د مسجد حرام په ځمکه ګینې پرېوتی، داسې نه دي شوي. بس دا د ملائک دا طاقت الله ملائکو له ورکړی چې په بدن کې دننه ننوځي، او هغه په یو طریقه باندې جبرئیل علیه السلام دننه جسم ته داخل شوی دی، او د دې سینه مبارکه کلا وکړیم ده، او بیا ول د حکمت او د هغه ایمان نه ډکه کړی سره دی چې نبی کې خو مخکې نه حکمت او ایمانی، خو دلته د حکمت او ایمان نه مراد څه دی چې وایي یو تست راوړو، ثم جاء بطست یا بطست، یو خانک ته وایي رکیبی وته وایي، خو خانک سرو زرو. دې باندې هم سوال دی چې سرو زرو لوښي استعمالول خو منع راغلی، نبی علیه السلام منع کړی ده چې د سرو د سپینو په سرو دغه راوړی دی لوښی راوړی دی، او په هغې باندې د پای کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سینه مبارکه اینځي. نو د دې جواب هغه دا دی چې د سرو زرو په لوښو کې خوراک سکاک، یا د سپینو زرو خوراک سکاک پکې حرام دی، ناروا دی، ځکه پای کې تکبر راځي. او دلته د خوراک سکاک خبره نشته، او دلته جبریل صلی الله علیه وسلم سینه مبارکه پینځي. دا نبی علیه السلام څه داسې نه استعمالوي چې عام معاشره کې استعمالوي چې نور خلک تمنې کوي ګنې پخپله کې پکې خوراک سکاک کوي. خوراک سکاک دپاره خدای کریم صلی الله علیه وسلم د اکرام دپاره، او د هغې د اوچتې مرتبې د وجه نه، د سرو زرو چې د دې سرو زرو حقیقت هم الله ته معلوم دی چې دا د دنیا سره زرو که جبریل د ځان سره راوړي، هغه ښکلی لوښی د سرو زرو راوړی دی. ممتلئ ان حکمتا و ایمانا، و یا غد حکمت او د ایمان نړکو. نو مخکې نه خو د نبی په زړه کې حکمت او ایمان وي، دلته مراد څه دی؟ دلته مراد دا دی چې مزید وخت په د نبی ایمان کې ترقی راځي، نو مزید د ایمان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سینه کې حکمتونه او د ایمان هغه انوارات او رڼاګانې پکې مزید ورواچولې، سره د دې چې په نبی صلی الله علیه وسلم کې مخکې نه هم د حکمت او د ایمان انوارات موجود دي، خو ښې پرې را ډېر کړه. ولې؟ ځکه ډېر اوچتې مرتبې ته روان دی، ډېر ناشنا مجلسونو له روان دی نبی صلی الله علیه وسلم، چې د هغه مجلسونو هغه کمالات قبلول، هغه صلاحیت یې په دې زړه مبارک کې او په دې سینه مبارک کې نور حکمت او د ایمان نه نور هم را ډېره ډکه کړله. د دې دا فایده ده، د دې ډلې ده. بیا زما لاسونی اسمان د دنیا ته دغه کړمه، دلته ګوره په دې باندې بیا ځان پیکه چې دلته د ترتیب لحاظ نه دی شوی. دلته په دې حدیث کې د ترتیب لحاظ هغه ګوره نه دی شوی. وجه د دې دا ده چې په نورو صحیح حدیثو کې ترتیبونه چې کوم ذکر کیږي هغه د دې نه بدل دي، د دې نه عکس دي. دې وجه نه اسمان د دنیا ته وروستلی شوم، او هلته به جبریل خازن ما سره محمد صلی الله علیه وسلم دی ولیږلی شوی، ورپسې وی او نو چې کله وی موږ اسمان د دنیا ته وختو دروازه کلاوه شوه، سړی ناستې دی
او داغه خی طرف ته اسویده اسویده من الاشخاص اشخاص په وزن د ازمنه راضی اسویده او چې خلاصته وګوري و خاندي غسلاسته وګوري په جړش نو په دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویل چې مرحبا بنبی صالح او ابن صالح نو جبريل ته ویل من هاذا ظاهر د روایت د مالک سره چې هغه روایت د مالک ابن سعسع کوي پر روایت د مالک ابن سعسع کې د سیدی چې اصل کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا سوال چې د آدم علیه السلام نه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه سوال وکړو او نبی علیه السلام چې سوال وکړو د آدم علیه السلام باره کې دا څوک دی من هاذا دا څوک دی نو ظاهر دا د دلته نه خو داسې معلومیږي چې کله ورته آدم علیه السلام ویل چې مرحبا من نبی صالح ولابن صالح نو دین بعد نبی علیه السلام ویلی دی ته ویلی چې دا آدم دی د مالک ابن سعسع کې د دې الټه خبره ده برعکس خبره ده او هغه روایت چې دی هغه کې صحیح ترتیب دی په نسبت د دې روایت ترتیب هلته صحیح دی دیو جن ابن حجر صاحب هم دلته لیکلی دی چې دا روایت به حمل کېدی شي په هغه روایت باندې هغه کې دا ده چې اول تعارف شوی دی اول نبی صلی اللہ علیہ وسلم ته ویل شو چې دا آدم علیہ السلام غسلاسته وګوري و جړی نو روایت کو سره مزید نور الفاظ مشته خو هغه روایت او سندونه کمزوري دي دوه روایت دي دی چیرې هغه خی طرف نه خوشبویان راتلې او غس طرف نه چې کوم دی عذابونه راتل او سوس کنه هغه حالات ذکر کړو روایت کې سندن کمزوري ده او دا روایت چې کوم دی دا صحیح روایت دی او دا د هغه ارواح او ارواح چې الله رب العالمین ته متشکل کړی دي آدم علیہ السلام تا نو اول د آدم علیہ السلام تعارف شوه دی چې دا آدم دی اینه پس ورته هغه بیویلی بیا ورته جبرئیل علیہ السلام پورا تفصیل کړی دی چیرې دا اولی جاړوي دا ځکه چې دی طرف ته دی خلاصته جنتیان دی د اولاد دی غسلاسته جهنميان دی چې خلاصته وګوري خوشاله شي غسلاسته وګوري په جړه شي کر انه وجد فی السماوات آدم و ادریس و موسی و عیسی و ابراهیم صلوات الله علیهم دا فذکر دا دین مراد دی ابو ذر رضی اللہ عنہ فذکر من ابو ذر دا ذکر کړي انه وجد انه وجد کی زمیر راجی دی نبی علیہ السلام ته چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاسمانون کیو مندلو چاله دی پیغمبرانو سره ملاقات او آدم علیہ السلام ادریس علیہ السلام دی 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 خو ابو ذر چې کوم دی ولم یثبت کیف منازلهم دا خبر اکله کا ذکر نه کړي دی منازل څنګه معنا دا چې په کم کم اسمان کیو دا خبر یې ولید ذکر کړي په نور حدیث کرا غلی دا نور حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې تفصیل کړی دی خو دلته دې روایت کې ماته ستو د ترتیب لحاظ نه دی شوی غیر انه غیر د دې نشه دا خبره ذکر کړی چې انه وجد آدم فی السماء الدنیا چې آدم علیه السلام په اسمان د دنیا کې ولید او ابراهیم فی السماء السادسه ابراهیم علیه السلام په شپږم اسمان کې لیدل ځکه دلته روایت خود ابو ذر رضی الله عنه روان دی او دلته امام بخاری وقال انس دا ولی پمینس کې ابو ذر رضی الله عنه حدیث کټ کیږي او پمینس کې وقال انس نو ظاهر دا دا ابن حجر سے وی چې ان هاذه دا ټوکړه د حدیث انس د ابو ذر نه دا اوریدلې نو کوم ځای کې چې د ابو ذر رضی الله عنه انس رضی الله عنه روایت کې دي تر روایت د صحابي د صحابي نه وای نو الته روایت روان کړي روان کړي چې ابو ذر ماته دا ویل دا بیا انس رضی الله عنه چرته د بل صحابي نه دا واقع اوریدلې دا ځکه انس خو مدینه کې دی په مکه کې خو نو دا قصه خو انس په مخ کې نه ده شوی انس خود هجرت نه پس نبی علیہ السلام سره مرګره شوی دی او خادم شوی الله لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله